آیا له ضعیف انټرنټ څخه ستړي یاست؟ آیا د انټرنټ لګښت مو ډیر دی؟ آیا د موبایل کمزوري انټرنټ څخه ستړي یاست؟ ستاسو د ستونزې حل یوازې د ډي اس ال انټرنټ په کارولو کې دی. نو آیا پوهیږئ چې ډي اس ال څه شی دی؟ ډي اس ال د انټرنټي خدماتو یو ډول دی چې د سیم لرونکي ډیجیټل ټلیفون له لارې کارول کیږي. د ډي اس ال انټرنټ فعالولو لپاره د ډیجیټل ټلیفون لاین ته اړتیا لري. تر څو د غږیزو خدماتونو کارولو سربیره د ډي اس ال انټرنټ له خدماتونو څخه هم ګټه پورته کړئ. د سیم لرونکي ډیجیټل لاین له فعالولو وروسته تاسو اړتیا لرئ یو ځانګړی ډي اس ال انټرنټ راوټر واخلئ او ذکر شوی لاین سره یې وصل کړئ، تر څو په خپلو کورونو او دفترونو کې د وای فای په بڼه د ډي اس ال انټرنټ د خدماتونو څخه خوند واخلئ. د افغان ټیلیکام د ډي اس ال انټرنټي خدماتونه خورا ښه کیفیت او سرعت لري چې ګرانو پیرودونکو ته په خورا ټیټه بیه هر ډول محدودې نامحدودې او شپنۍ کڅوړې وړاندې کوي. د افغان ټیلیکام د سیم لرونکي ډیجیټل ټلیفون شمیرې او ډي اس ال انټرنټ د فعالولو لپاره د افغان ټیلیکام وبپاڼې او مجازي پاڼو ته مراجعه وکړئ او موږ ته پیغام واستوئ، یا د افغان ټیلیکام له نږدې څانګې څخه لیدنه وکړئ. وروسته به د شرکت تخنیکي همکاران په نښه شوې ساحه سروې او اندازه کړي چې د تخنیکي اسانتیاو د شتون په صورت کې به د قانوني کړنلارو په پام کې نیولو سره تاسې ته ډیجیټل ټلیفون نصب کړي. همدارنګه به ستاسې له غوښتنې سره سم تاسې ته د ډي اس ال انټرنټ راوتر نصب او فعال کړي، تر څو د ډي اس ال انټرنټ د غوره خدمتونو څخه خوند واخلئ. فرصت له لاسه مه ورکوئ. د افغان ټیلیکام د ډي اس ال انټرنټي خدمتونو په کارولو سره خپلې ټولې انټرنټي ستونزې په ټیټه بیه حل او له اضافي لګښتونو څخه ځان وساتئ. افغان ټیلیکام یوازینی بشپړ ملي مخابراتي شرکت